ته ډیره مهرباني جی وایس اف امریکا دی ول وخت راکولو دا شاته چې زمونږ دلته مونږ ګورو سپیدی د دې سپو په حق راته وای دا سومره سپیدی د دې تاسو څنګه خصمانه کوي او څنګه ټریننګ کوي زه چې 2014 کې رالم اگر چې مخکې نه هم سو هندلر او سو سپی مو سره موجود وو او د دې آرمی ډاګ سنټر پینډای نه چې مونږ دا سپی پروکیورمنټ کوو دا غوې نه ټرینډ سپی مونږ اخلو نو زه چې رالم نو هغه ټیم کې هو ډاګ زم لګو ټرینر زم لګو مونږ سره دا 2009 نه د دې چې دنه پروکیورمنټ شروع شو یو سو ډاګز او بیا چې دنه کال په کال بلګ لګ راتلل هو بلک چې د مونږ زیات تر 51 ډاګز چې هغه د 2014 نه انورډ واخیستل او بیا چې د هغه خو ټرینډ وو دې نه پس مونږ خپل بریډنګ شروع کو هغه نه چې دنه بریډنګ نه هم مونږ سره ماشاءالله 32 تر 2 دیرش خپل ډاګز چې راغلي دي هغه په ایکسپلوسیو باندې وو او جی جی بالکل بارودی مواد چې دي او ویپنس چې دي کارتوس مارتوس امونیشن چې دي د دې سرچ او د دې دغه چې دي ترګرۍ کې زیات تر داسې څونه چې استعمالیږي نو د دې تلاش ته پاره چې دي مونږه بریډ په کومه چې په کارو نه هغه لیبرډار او جرمن شیفرډ دي د دواړو کې چې دي نو دا خصوصیت په ډېر اوچت درجه کې موجود دي چې دي ډېر کم نه کم دغه چې دی بارود چې دی هغه هم ډیټیکټ کولای شي هغه حس چې دی نو هغه په لکونو ګونه د انسان نه تیز دی په خیبر پښتونخوا کې خو او پاټا کې خو د ترهګري د لسو کال نه سیوا وشو چې دا او تاسو وایئ چې 15 شپږو کالو مخکې تاسو د دې سپو د پیدایش دلته شروع شو دا ټریننګ او دا کار شروع کو جی بالکل نو د پولیس چې څو قربانای دي خو خلکو تخکاری هغه ته شهدا پیکج هم دي هغه ته تمرین هم ورکړل شي بالکل خدا دا سپی چې आवाज نشته او کار دومره زیات دی چې د چاودیدونکو مواد چې معلوم کی د بلا خلکو جوان بچکی دوی ته تر اوسه پوي تاسو ګورئ چې د دې سره ستاینا شوی دا تاسو کوی چې هډلر یا انسانانو ته هوځي دا غته شهدا پیکج وغیرہ او اپریسیشن لیټرز وغیرہ ملاویږي تاسو ټیک وای او نور زاینو کې دا ششتا چې ډاګز ته دې نو سمېډل او صدقه ورکړي او زمونږ دې ډاګز کې هم چې تر اوسه پوره کومه 60 لګ بګ کامیاب کاروایا نکړي دي نو په دې کې 27 ډاګز چې سکسسفل کاروایا نکړي د یو نواخلا دا اتو پیرو پورې یو ډاګز سکسسفل کاروایا نکړي دي نو تاسو ټیک وای دا شی په کار دی هو روسا پورې پاکستان کې دا شی انټروډوس شو نه دی آرمی کې حالانکه هم فاټا کې هغه ډیر په ټنونو بارود دغه کړی دی هغه ریکمنډیشن هم کړی دی او درې ډاګز دا کوئی چیرې دی د پاره دی سمېډل پروکړې شي هو آرمی لیول باندې هم پولیس لیول باندې هم دا لا فی الحال پاکستان کې صدا شي انټروډوس کړي لانه ده او دا سپیچ کاروایی دوران کې اکشن دوران کې وجل شوی زخمی شوی زمونږ یو ډاګ چې دی هغه نن سبا هنګو کې موجود دی هغه بیرن نو سپی دی هغه یو اپریشن کې چې اورمل پولیس سټیشن حدودو کې زمونږ یو اکټیو کاروایی کې چې دی زمونږ یو هندلر چې دی دوست محمد کانسټیبل زمونږ هغه شهید شوی او دا هغه سپیچ دی هغه زخمی شوی بولټ انجری و او هغه چې دی موږ ټریټمنټ وکړو ماشاءالله هغه اوس فټ دی او دوباره انګو کې ډیوټي کوي کیګ دوه موږ مدج لګي په دې ټریننګ کې چې هغه دا چاو دیدون کې مواد بوي کول شي او هغه ته دې ټیک کول شي ویل شي چې دلته دا اصلو رو بیا شته نه ولا شپږ میاشته پورې دې ځینې سپیډ دې نام زر پک کوي انډیویډوال فرق پکې هم وي ځینې سپیډ زر پک کوي دا راستا چې دی زمونږ ډیوریشن چې دی هغه اصلو رو میاشته نه ولا شپږ میاشته پورې دا ٹریننگ منگا دی دا خړلې ویکسینیشن هم کوي بالکل بالکل د دې منگا پورا شیډول فالو کوو چې یاره په بچپن کې وا سلور هفتو شینو یو ټیکو لګي بیا چې دا ته هفتو شی بل ټیکو لګي 12 هفتو شی بل ولګي بیا غا ولا نه ټیکا شپړ سپته پس ریپیټ شو بیا انول او بیا انول ویکسینیشن منگا نو الحمدلله زمونږ دا ډاکس دي دا هو ویکسینیټډ وی ډیره مهرباني جی د وایس اف امریکا جو سره دومره خی خبر کولو وخت را کولو او مونږ ته دلته په ډاکټرینګ سنټر کې د سپور سره ملاقات مو کرا کوو شکریا ډیره مهرباني